ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. مقصد سورة بقرة بیان سلور مسائل دے اس بات توحید اس بات رسالت جہاد فی سبیل اللہ انفاق فی سبیل اللہ. سورت سلور اس وقت تقسیم دے سنگ چی سورت کی مقصدی مسئلے سلور دی دارن اس سورت پر سلور اس وقت تقسیم ہم دے اول عیسیٰ صلی اللہ علیہ دا پر اول عیسیٰ کے اول مسئلہ چی اس بات توحید اندہ اللہ والے ثابت اول فضات و صفات کے آ تفصیلی بیان شو پدر و بابونو کے دو مہیسہ دا آیت نمبر 101 نا 176 پور ہوا پو دو مہیسہ کے اس بات در سالت ہو دائے ثابتول چا اللہ ہمیشہ انبیاء را دی گلی دی دا خپل دین دا رسول دا مخلوق دا اصلاح دا فارا چی دا غین آخری پیغمبر نبی علیہ السلام دے رسالت نبوت پا ختم شوئے دے نبل پیغمبر را دی او نبل کتاب را دی دین باغی چکم قرآن کے حکم پسونت کیوی بیا درے مئیسا دا آیت نمبر 177 او دارنگ پر رسالت چکم اغنہ شبات اغنہ ترادون واردی دل دا غی جوابون اکڑا اسوار سا اتون پر دوے مئیسا کے پرد دا شرک فعلی بانیو چی دا اولی سی مضمون کامل شی یعنی اس بات دا توحید تفصیل شی کامل شی. بیا آیت نمبر 177 نا درے مئیسا شروع شوی دا پہ درے مئیسا کے درے مسئلہ جہاد فی سبیل اللہ دے داغی بیان کئی خمانگا اول کے ویلو جہاد درے منازلہ دی ابتدائی درمیانی و آخری ابتدائی دے میدان جہاد دو وطون مخ مجاہد لسپک کاری داغی بیان درمیانی منزل میدان جہاد تا چی مجاہد دوزی میدان جہاد کے باغ سکئی باغ سف فرائضی سے ڈیوٹی دا سفی لازم دی دستان بزان بچ کئی او درم آخری منزل اگئی کل میدان جہاد نچی کل مجاہد وافس شی نو دیا بیاسا کئی دا دری وار منازل دا قرآن ذکر کردی دی ابتدائی منزل پا دی صورت کے او آل عمران کے نساء کے مائدہ کے بیان کردے دے ابتدائی منزل لفارا دری خبر ضروری بھی یو چھے مجاہد ٹریننگ بھی ذکر مجاہد ٹریننگ نہیں اب اسے جہادو کی ٹریننگ وہی پارا بائی کے وطف تربیہ وہی اپو پختو کے وطف کلکول وہی انگلیش کے وطف ٹریننگ وہی نو کہ مجاہد کلک نہیں بھی ٹریننگ نہیں شوے اب اسے جہادو کی نو دا ٹریننگ دا پارا دا مجاہد دا کلکول دا پارا یو آیات کے آیت نمبر 177 کے لسی پتونہ بیانٹا مجاہد دفارا چھے مجاہد دے پر لسی پتونہ سر محصوب شی پینزہ دا آغین را عقیدی سر ہو چھے پر پینزو دے عقیدہ راوڑی نو دن او بزدیلی ختم شی دکا بزدیل سر جیہاد نیشی کولے کتو علی ارسو را ٹریننگ وار کے نورا دا ٹوپاکو دا تماچو دا جیہاز لیکن کدے کلک نیوی بہادر نیوی اندے با جہاد نہیں شکو لے دو گتی بریگ دی دو لاس بریگ دی دو اڑا بریگ دی اب اسے ڈازو کی سب آگا جہادو کی نو 177 نمبر آیت کے دو مجاہد ٹریننگ فارلہ صفات بیانے پینزہ دا عقیدی سرا چی پلی پینزو عقیدہ راوڑی اندن با بزدیلی ختم شی بزدیلی اور رکاوٹ تے پا جہاد کے او پینزہ دا عمل سرا ان پا دا آیت کے چی پلی پینزو بانے مجاہد عملو کی دنا با سستی ختم شی دکا سست سڑیم جہاد نیشی کولے اگر که بہادری خوچی سست وی ناراض وی آ جہاد نیشی کولے پڑھے کہ دنیا محبتی بیاد آیت نمبر 178 نا دا ملک دوی ما خبر دا ابتدائی منزل فار دا ملک اندرونی حالات چی صحیح وی دا ملک اصلاح وطا ہوئی سیاست مدنی وطا ہوئی ربائی کے دا ملک دا اصلاح یعنی سیاست مدنی دا پارا سلور قوانین بیان پر آیت نمبر 178 کے القصاص من الظالم ظلم کڑے دے بدلتی واغستے دیشی ان کا قتل کڑے دے قتل کرو ان کا خدا و خدا بم قتل ہو دیشی کا غلام و غلام با قتل ہو دیشی آو کا چریم ازاد و ازاد بم قتل ہو دیشی آو پٹول ظلمونو کے دیر لوی ظلم چو آقا قتل ہو دکا پدی کہ دری حقوق تلف کی گی دا اللہ حق
دارنګه دا مقتول حق ا د مقتول وارثانو حق نو په ظلمونو کې د شرک او کفر نه زیات ظلم چې کم دی هغه قتل دی دوی و جنرال ان که قتل کړي نو قتل لیکړي شي دویم قانون آیت نمبر 180 کې اول قانون 178 179 کې دریم په 180 81 82 کې دویم قانون چې تقسیم الاموال فی القانون الشرعی ذکا کچر قانون شریعت سره تقسیم د مالونو نشي نو ضرور وړي رخلی او کمزور لبلګ ور کوي کمزور بخپل ایسا ور دی ور کوي نن جګړه به جوړیږي نو هر هغه کار چې مبذل الجهاد ال الفسادی هغه باندې چې جنگ جوړ نشي فساد پیدا نشي لکه چې فساد پیدا جهاد لبه مجاهد څنګه لړ شي چې په ملک اندرونی فسادات دي دریم قانون ذکر که حکم الصوم لارتباط النفس دروجی حکم د فار د نفس تړلو لکه چې نفس سرکشه شي نو ده ګناونه کوي نو چې ګناونه کوي په ملک امن نه راځي ملک فسادونه وي نو دروجی حکم راړه چې روزه دي نیسی مجاهد دارنګ خلق چې په ملک فساد کم شي بل روزه سره مجاهد ټریننګ هم کیږي چې په میدان جهاد کې روز دوه ده د لوګي سره عادت شي کفر خدا سے حالات راشی تو یو راز دو خوراک ملاو نشی چی دے دلوگی دلاسا دا تن دلاسا دا میدان نو نتختیم سالورم قانون ذکر کا 188 نمبر آیات کے نہ ان ارتشا درشوت بندول اگر رشوت پہ او ملک چلی گی نگا ملک امن نشی رات لے ظالمان ظلم کئی او پیسی لگے راوزی نو بیا نور ظلمونه کوي نو چې ظلمونه کوم ملک کې هغه ملک امن نشي راتلی کله چې دغه ذکر کړه نو آیت نمبر 190 کې هغه اصل مسله درې میسي چې القتال فی سبیل الله وقاتلوا فی سبیل الله الذین قاتلوکم ولا تعتدوا ان الله لا يحب المعتدین داوی ذکر کړه بیا په هغه باندې کوم شوبه راتلی دغه جوابونه وکړه آیت نمبر 191 کې شوباوه چې تاسو وایئ چې اسلام د محبت د مینې دین دی د امن دین دی نو دا قتلونه او دا قتل قتال دا خو ښه نه ښکاري جهاد د هغې جواب چې او قتل قتال ښه نه دی خو چونکې شرک چې دی والفتنه اشد من القتل شرک د دې قتل قتال نه ډېر لوی ګناه دی او بغیر د جهاد نه شرک ختمېدی نه شي دې وجې نه مونږه جهاد کوو بلا شبم په دغه آیات کې وا چرک په جمعات کې فرق د شان حالات جوړ شي نو دغه جواب و چې جمعات کې وته شر نه کې او کتا ته یو سړی مجبور کوي تا وجنی نو بیا خپل دفاع وکه کنه نو کغه کې دغه مړ کړو ٹھیک شو بلا شو پیدا شو چیر رب درسو پوری نو حتا لا تكون فتنه تر دې چې تر دې پورې به کې تر څو شرک ختم شوی نه تر هغې به پورې به جهاد کې بیا آیت نمبر 195 کې ترغیب ورکړه انفاق ته نو موږ ویلو چې د انفاق دپاره څلورمه حصه مکمله ده دا یې ولې راړه نو موږ وایو چې دا ضمناً بیان کړه دپاره د اهمیت د انفاق چې جهاد دپاره انفاق ډېر ضروري دی که یو سړی جهاد کوي انفاق نه کوي نو بیا هم بې فائدې دی او که انفاق کوي جهاد نه کوي نو بیا هم بې فائدې دی بیا د آیت نمبر 196 نه د حج مسئله شروع کړه د فاره ترغیب د حاجی جهاد ته چې جیسه بار کال جهاد د حج له خوځې عمرو له دې یو بل عمل له چې ته جهاد وچې کوم لوګ ځان کړول وي پیسې له ګول وي ملک پرې خودل وي نو هغه مو کا کنه بیا د حج تفصیل شروع کړه په هغه آیات کې بیا 197 کې دا ذکر کړه چې د حج موسم کم یو دی بیا آیت نمبر 198 کې وی چې کفر ته دادان سر توشه وړي ده لیکن خلاص شو نو خیر مزدور کو خو سوال بنه کې الته کې یان د دین یو کار چې کې هغه کې سوال چا پچا بوج نه جوړيږي او دې دا نه په دې آیات کې تقسیم د حاجیانو کوي هر یو نیک عمل نه بعد خلق دوه قسمه کیږي لکه حج وکړه اند حج نه بعد یا شقی شي شقی بدبخته
او یا سعید شی نیکبخت شی داری قرآن کریم ازده که ده قرآن نباد یا شقی شی بدبخت شی پیسی پی بیا گتی زر دماشو گردی نه بدبخت ده ایا سعید شی خپل پیسی پی بیا لگی ده اللہ پی کتاب بانه دارنگ جہاد کیوں ماں بعض شقی شی بدبخت شی او بعض سعید شی نیکبخت شی ہر یو عمل نہ بعد دو قسم کی خلق بیا کلا کلا دا دا شقاوت او دا سعادت ادنا درجہ مرا کشی او کلا پا اعلی درجہ کشی لکا حجی دے دید اگر دا جانو بیان دے دا حجی ادنا درجہ سے شیدہ اگر دا چی حج دے دا فارو کی چی مال اللہ دنیا را کی حال تم سوال کئی دنیا دا فارو دل تم سوال کئی چی اللہ مال دولت را کی دا سی اکثر شد اول تسوال قبلی گی بیت اللہ کی سوک سکسم سوال کئی ناگر قبلی گی نو دے صرف دے دا فاردی چی مال اللہ دولت را کی حال تم سوال کئی دا دا شقاوت ادنا درجہ را کم نا کم اور دا شقاوت اعلی دا ادا ذکر کا آیت نمبر 200 کے اور شقاوت اعلی درجہ آیت نمبر 204 205 206 کے چی بیا دے حجو کی نو بیا چی راشی نو شرکیات بیداد شروع کی شرکیات بیداد شروع کی دا اللہ دا کتاب خلاف شروع کی دا شقاوت اعلی درجہ را اور سعادت ادنا درجہ ذکر کئی آیت نمبر 201 کے اور اعلی درجہ ذکر کئی آیت نمبر 207 کے دا سعادت پوشے دا ریٹول آیاتونو حاصلو اوز لفظی ترجمہ اور لفظی خواسانا دا فَإِذَا قَدَيْتُم مُنَاسِكَكُم پس کلش پورا گئی تاسو افعال دا حج یعنی حج اوش مینا تا لاری مینا نا لاری عرفات تا عرفات نا مزدلفی ترا لی دا مزدلفی نا بیا دا اختر پر را لی شیطان دی ویشتا بیا دی قربانی اکرا بیا دی سرخ بیا دی احرام ویشتا بیا را لی دے احرام نباد بیارا لی دغتا بیت اللہ شریف دا تواف افاظہ دےوکا تواف افاظہ دےوکا نباس اس خواسان شوا نفذ کر اللہ نیادوی اللہ کا ذکر کن آباکم پشان دیادو لدو پلاران استاتو دا مشران استاتو او اشد ذکران یا زیاد یا دول دا پلاران دا اللہ دا عرب او دا طریقہ وا چی کل با دی حج پورا که نو بیا پا مینا کی که ناستل نو یو بای زمان دا فلار چو داغت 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 درستخان چو پای باروخ تی پانزوش پیت کردان اتیا بل بای نامارا زمان دی نکو درستخان چو پای با 200 کسانو اسی عرب میل مدوس دیر زیاد تی سخیان ام دی میل مدوس ام دی عرب او سما خ خلق دی اواغ وقت ام سخیان دی اسلام نمکم طور سخیانو دور تخیانو چی اوزل قهت راغلو اند نبی اسلام نکه هاشم بابا اگر لار شام تا او سل اوخانی بوتلو ددل تا نسل اوخان اگر طول ال تا که دوڑو نا دوڑای پالت بخی کلی پا شام که او سل اوخانو بانی بار کلی اگر دوڑای رای اوڑی دل تا ما که تا اندرو دی به یو اوخا لالو او پا اگر که بدا اگر اوخا اگر دوڑای چوری کولا چوریت هشیم چوریکول تا وای نو داغنم د دا دیو جنا هاشم داغنم بل سو او خلکو ته هاشم یعنی چوری په خلکو باندې تقریبا سل روز مسلسل چوری ډوډا او خورا په هغه وخ به پوخ ک شروع به خړی را وکړه چې بوخ به سور ډوډا راړ هغه ټول به کی چوری کړه خلکو به راځي خورین دارنګ نور خلکو بل شان کول ډیر سخیان خلک دی عرب په دې شي کې خاص کر قریش خو بیا سم اوچت درجه وال دی ابراهیم علیه السلام پختانم سخیان دی دکه پختانم دی ابراهیم علیه السلام الله ابراهیم علیه السلام بغیر د میلمان ډوډا نه خوړه په ایچا کې دا شوق نشته چې په بل ډوډا وخوري کوټل د دوه کسان لاړ شي نو خپل دیور کې خپل غوړ خپل ګری وای بلکې په انګلینډ دغه علاقو کې قتال د واده ډوډا یو کې نو په هوټل کې چې لاړ شي هوټل کې وړوړی نو آل تا با تخپل بیل ورکه تا با داغ ملمه و روڑا بیل بخفل ورکه باشه دایو پختانه دی یو عرب دی چی پخال کمان روڑای خوری داغ شانتی باشه
نو اغای با دا صفت بیکو دا خپل پلارانو چه زما دا نیکه دور در سخانو زما دا پلار دور در میلبانو زمانگو دور اجراو زمانگو دور دیراو نو اللہ وی نا فاسکر اللہ یادوی اللہ کا ذکر کم آباکم لکسن چی یادوی تازو خپل مشران یا زیاد یادو لدینا پا دید ایبانی تفسیر نشافوری خنک توئی فاسکر اللہ بالوحدانیت مانا کئی یادوی اللہ پا یو والی دا اللہ کئی چی یو اللہ جتروا دے مشکل کو شاہ دے یو اللہ داتا دے کا ذکر اگم پشان دیا دول اس تاسو دا مشرانو دا پلارانو خپولو بالوحدانیت لکتنگ چی پلار یو یادے سوک داوی چی زمان دو پلاران دی کوئی چیز ما دو پلارانی ان که مور دو خاندان کریم جایزیم کری خودی چر دانو چیز ما دو پلاران دی یو پلار یادهی نو دک کرنگی یو اللہ مشکل کشا منا کنا یو اللہ داتا منا کنا پلار دی چر دویم یاد کرد دی ما دو مور دو منو ندی نو دک کرنگی ان که اقید دو کری کدری کریم سوک دانوی چیز ما دو مور دری منو نوی یاد دو دانی سوکم نوی نو دک کرنگی اللہ هم یو یادو کنا چاو زما مشکل کشا زما داتا زما حجت روا دا یو اللہ دے ٹھیک شو شاول قرآن رحمت اللہ علیہ وی ویده چه پڑنبی دل بانتل محجلا یو جماعتو آئے که منگا موندو کن چی باہر راوا تو چی باہر راوا تو نوی زما سپلائی یو لکا پغی کنی سلی دی ایدو نور زم محج دا سی دی وی ما تا ملگروی چی دادی دا سپلائی زمانگا نیولی نو مطلب داده چی منگ تداخی چی منگ ماستا سپلو سوکی داری کرده نی ما اوس پس کهو وی دل با یو قرش ورکی قرش یو پیسا نی بستان یو پیسا گواری چی ماستا سپلو سوکی داری کرده دکال دا بخل کو پتولی مخ که دیر بد حالاتو دا عربو دیر زیاد خوارو دیر خرابو زمان پا روپای که دا غی پیسی بلاش روپای باوی دا خوچی بیا کلا ال تک دا سعودیا دا غراغ دا سعود خانه دا آل سعود او دای بیا توحید آوازونا پا که پور رکن اللہ دا آقا دا زمکی نا بیا سرا سپین را بار کن او دا رنگی دا فیٹرول او ساست را بار شو آقی نا بار ای خوشو دا دیر خرابو پا حالت که دیر دا کوانو دیر خرابو سپلای بیر خلکو پتولی نیما زما آقا سپلور چی کمالک نویلی نیما آتا چی ما اسمک نوم دسته ده ایمان تایی چه احمد ایمان تایی ما اسمو عبیق دفلار سم ده ای محمد دا ایلن لن نمو نایی زنگ پشانی چه دا منگا سلور نمو ده سیده و پلانکه و دا اقا پلار بیاسه سلور پیزه دا منگا اوخه و دا اقا نوم سلور دا ای محمد کماری دا پلار دا اقا و سید بخت نزیر شا اقا محمد کمارم دا نمو دیال تا مکویه تا منگو تلو انده تا اغیوی ساتم و انده تا محمد قبر نگوی تا دا جد دیسا ای درین مو لیکی دا سڑی لیکی و دا پلار لیکی دا جد دا نیک لیکی دا جد دیسا انده تا اغیوی که لا دا پلار نوم خمی پاتی دی ایوی که محمد دا نوم دی او قمر دا پلار نوم دی نگوی تا دا جد نوم دیسا انده تا اغیوی که دا پلار دا خوچه تا وام نوی بیا با جد روز تو کن دا پلار دیسا نوم دی وی سید بخ نزیا وی شنو آدا دست دی دست دی سید یو شا بخ بل شا نظیر بل شا شا بل شا دا سلور اربا ایس اسما دست پلار سلور نو ندی نا غیر دیر اسان اسان نمونی احمدی دا عبدالله فکلوی نمی عبدالله عبدالرحمن عبدالکریم اکثر دای دا دیر لن لنو احمد محمد عاصم دا شا نمونی نیما آتا چه ما اسمو که ستا نوم سر نیما آتا چه احمد نیما آتا چه ما اسمو ابی که دا پلار دیسا نوم ده نیما آتا وی چه محمد نیما آتا ما اسمو امی که دا مور دیسا نوم ده نیما آتا چه لا یا شیخ لا یا شیخ نا نا نیما آتا چه ناتی که قرشن دو پیسی بذار کم حکر مور نمار خیلی لایا شیخ اماج نا دی که اربا صدور بذار کم خیر دے ایچی لایا شیخ
وی دا سولوی الگ یو ماشوم نیما غلوی الگ تا وی چې د پلار نوم خدا پاره مو انده د مور نوم ول نه اخلي وی هغه ماته چې په مور خو نسب نه ثابتېږي نو دا به ضرورت خبر ده او په پلار د پلار نوم ځکه اخلي چې پلار باندې نسب ثابت کړ پلار نوم نه خلق وچې را میده نو الله وی چې څنګه د پلار نوم اخلي چې یو می د پلار نو خدای دې یو د کنه کم بخته خدای ولې ډیر دغه کې چې دا دی یو د خدای دا د سرخوګي خدای دی او دا د بچور کولو خدای دی او دا کته ته خدای نه وای خو چې ته په دې خیال ته ته خدای وای د مکه مشرکان ختم خدای نو لات عذاب منات ته خدای غي نو ویلی خود خدای صفات ولا ویل کنه دا تای مانه مشکل کوشای مانه حاضر ناظر مانه د دې وجنه اغی کافرانو پوشیم فیدا قدیتم مناسککم فسکلچ پرغیتا سو افعال دهشتا سو نو یادوی اللہ پوہدانیت سرا پشان دیادول دم شران استاد پوہدانیت سرا دپلاران استاد او اشد ذکرہ یا زیاد دیادول دا اللہ وحدانیت سوانا دپلار وحدانیت خوب آگو خیادے چیز ما پلار یاو دے چکر سوکتا پوسو کی خدا اللہ و حدین ار وقت بیانو که سوکتا پوس که کنی تو پا لارا کی پو کسا کی پو جرا کی پو جماعت کی کم زاکی چی ملاوی کی چاہتر اللہ و حدانیت یادو آغی تا بیان کوام او دا دین تقسیم دا حجانو فامین الناس ناس دا مراد حجان دا که بیان دا حج شروع دے فاس باز دا حجان نمناسو دی چوائی ربنا وردنگا آتی نارا کے مطبع دنیا کے نامنشان داغا حجی شقی ادنا درجی والے چی اج لطلے دے اپا دے علت مال گواری یا زامن لہو دے وار جی خدا زمان زامن انجینئران کے زمان زامن خدا ڈاکٹران کے پوشے نو تو خوال تطلے دے دے فارتلے چی اللہ رازی کمان تھا تا دنیا گواری بدبختا وما له في الاخره من خلاق انا بيدل فاخر صبر خ حجونه شنو چې بدی خیال تللی ال دا سوال ولا قبول کی الله خو غاچ خو خراب شه کنه او د حج سعید ادنا درجه یعنی هغه حج چې قبول شوه ده نیک سره داغه ادنا درجه ومنهم اباد دی جانا سوګ دي چې وای ربانا ورودنګا آتنا فی دنیا حسنا راکی منگ پر دنیا کی طاقت دنے کئے اف آخرت کی اجر دنے کئے دنیا کی طاقت دنے کئے راکی آخرت کی اجر اس کا توجہ راکی منگ پر دنیا کی نیکی آخرت کی نیکی نہ آخرت کی بنے کئے سر سکے دی تو ہی طریقہ دے استخزام کلے چھ پیو آیات کی یو لفظ دو در راشی نو اول آیات با یو ماناو کی دبل بلا ماناو کی لکه جدا او سیت سیتون مثلوها سور شورا کی رازی شورا کی رازی کان قرار سے نو دا مانان دا چه سزا دا بادای بدی دا پشان دا غا بادای چه او سریتا تا خز کاندلو کن تو ما تا خز کاندلو کن نا نا جدا او سیت سزا دا گنا سزا دا پشان دا غا گنا دا مانان دارنگ دل تکیم راکنگو دا پا دنیا کی طاقت دن رو بی حسنا مراد طاقت دنے کہ چی اللہ دا حج زمانگا رستے حج نشی چی دین رست منگ نور جنو مکو نور نیکی مکو اف آخرت کا اجر نیکی دا مانا دا دا کامل دعا دا وقنا عذاب النار ابج کے منگ دا عذاب دورنا نو اولائی کلام نصیبون دا خلق دید فارا برخا دا مما دانا کسبو چی ویکڑ واللہ سرور حساب او اللہ دے ذری صاحب کون کے نقطہ دا دفع دا وہم دیتا وی واللہ سرو حساب وہم راضی چی داو پا عربونو بانے خلق کی نو چی زمان سو حساب زمان خوصو چی حساب حساب کی گی امم برابر شیو پا گرمے کے دا قیامت دا سخت راضی نا نو اللہ اینا آنن فانن با کی گی صاحب واللہ سرو حساب واللہ با ذری صاحب کی اللہ تگران اندہ لگا دل تا خوچی اوزائی کتا سی خلق را جمع شی ادھا ٹول حساب کتاب کی چی او زر کا سانوی نو پائی بان سورتی لگی نا ناغا بڑی زر کی واللہ سر احضاب اس تاتیمہ دا حج بیانائی واسکر اللہ تاتیمہ نی کامل کئی واسکر اللہ آیات کئی اللہ فی ایام معدودات پاوزادو دشمیر کی روز دشمیر دا مراد ایام تشریق دی
ایام تشریق اغا اختر پس در دینی اختر ود اد اختر پس 11 او 12 پوشه دا ایام تشریق دی نو پدی کی اللہ یاد کئی مطلب دا چھ پمینا کی دا تیری کئی فمن تعجل فی یومین نو آچا چھ تلوار اکڑا پا دوارا دو کی درے میں تیسار نشا دیدہ کسی افیقی مسئلہ دا یعنی کسو پا دولسم تاریخ بانے دا اختر پراد بانے غٹ شیطانو لیوازے ابی علیر چھ قربانیو کر قربانا با سر اخرے سر نبادا احرام و باس یہ بیارہ توافی زیارتو کی توافی افاظہ موتوی نو بیا اپات رائج نور تکار نی بستش بوزو نہ کئی فلسم تاریخ دل الحج نو پی اولسم تاریخ دا اختر پا دوی مرد بانے بیا دا ماسپخین نباد چی دا نور زوالو کی زوال سر جخ بیا ولاد شی نو غٹ شیطان بولی بیا با غور پی دویم نمبر بولی بیا با درم نمبر بولی وہ وکانی نو بعد نور تکار نیشتا بیا دا حجم دکا نهم ادالا سم عرص چکم دا نهم ذل حجا چارا پات دا قدر سخت را ادالا سم پکی سخت را ابیا ولسما که سنیش ولسما که بعد دا دکنا دا زوال نباد شیطانان وہ وکانی ولی بس را دا کورتا بعد بیا تش موضوع نکن نور سنیشتا احرام خود ایسیم نیشتا احرام خود او ایستا پڑون بای را دی پا اختار پرا نو بیا پا دولسم تاریخ بانی بیا دا زوال نباد بلارش نا قدر ور شیطانان بولی نو چی پا دولسم تاریخ شیطانان ویشتا استاد اختیار دی کتر عظیم اکی تا هم واپسا او کتا پا مدینه او کتا پاکستان تر عظیم استاد خواه خدا او کتا ال تا ایساری گی دیار رسم رضی تا نون دی خواه خدا دیار رسم رضی شکنه دا رخصت تی پکی دا پکی عظیمت تی عظیمت او دولسم رخصت تی خواه پا ار یو عمل کی یو رخصتی یو عظیمتی نو فمن تعجل فی نو دی وقتی بعضی خلکو چی با دولسم باونه و پس را لیمینات دمینانا نو بعضی خلک باوی یا نور باوی ویدی خو گناهو که او کم چی داراتل با دولسم نو چی کم با دیارسمی تال تا ایسار شو با میناکی نو دی بای چی اغی گناه کهی دیار رسیم دیزا پا دولسما واپس کی گی آقا چکم با دیار رسیم دیزا رو نو آقای بای دا دولسما والا چکم دی دی گناہ کئی نو اللہ اینا پا دوار رد کئی دیزا کئی چی دوار جائز دی که پا دولسما او سڑے واپس را دی امی خواہ خدا جائز دی او که دیار رسیم دیزا ری گی نو امی جائز دی خو اصل شیست شیر عقیدہ چی عقیدہ ٹھیک ہوئی نو که پا دولسم واپس را شیم ٹھیک دیو که پا دیار رسیم تیسار شیم ٹھیک دیو او که عقیده غلط تاوی دوار غلط تی بیا دوار گو اجر نکی حجی اونا شو چه عقیده غلط تاوا که پا دولسم واپس را غیم سو فایده نیشتیو که دیار رسیم تیسار شیم فایده نیشتیو اصل رد کئی پا دوارو بانی فاوان تاجل فی آمینه نو چاش تلوارو که پا دوار را دو که یعنی دیار رسیم تیسار نشو فلا اسماله نیشتیو گناه پا دوان جایز دی وامان تاخرا او چاچی تاخیرو که ایسار شد دیار رسمی تا نو نیشتی گناه پا دوانه او دیدن دوار جایز دی خو لیمان تاقا در فرد آغا چا دی چی زان بچ کردی شرک نه اصل شداره چی شرک نه زان بچ یه بچ کرده بی یا رسول الله یا غسول اعظم یا پلانگه بابا یا دنگله بابا نوی گرد تا سجده نکی قبرون تا سجده نکی پیر تا سجده نکی رامدت شلوی ازوان نوی نو دکا سڑے چی دے دا کپا دولا سما پاس یا کپا دیار رسما آنے پوش دوڑا جائز دی یو کسا میں رد دے پا آغا چا وانے چی فروعی مسائلو کے آغای پیو بلبان فتوی دا کفر لگئی لکا رفردین دی رفردینم جائز دی نرفردینم جائز دی آمین پا دیزم جائز دی پا روبانم جائز دی اس کپدے کے او سڑے جگڑ شروع کی پا کم ملک چے آمین پروی لکدنگ دے ملک امام ابو دنبا رحمت اللہ علیہ مسئلہ کو علیہ مانگا نو دلتا آمین پرو دے نو دید آکے کہ او سڑے پا تیدہ بان آمین شروع کی او خلق شبات شکوخ اچھائی چے آمین خو پرو بانے غلط تے او گر بخاری کی خوراغلی چے آمین با پا تیدہ بانے وائے نو دا سڑے ظلم کئی دکا
نبی اسلام پر روم ویلے پتی دیں ویلی اگر اس تو جدا باستے چی والی پتی دا ویلے والی پر روبانی ویلے اگر زان لباستے دارنگی رپو لے دین دے نورا پین کئی او سڑے کئی نوم جائز دے کنا خود دی ملکی چونکی احنا پیان دی ٹولا نو پا دی ملکی رپو لے دین کول ابیا بل تاویل چستا دا موز نکی گی دا ناروا خبرا او منگ عربو تا لار شو نو ال تغیر پا لے دین کئی چی رکون او چرچی دا اللہ دا سی کی ابیا کت رکول بیا دی سجدی لے واشے نو رپو لے دین اس پا دی ملکی رپو لے دین چسو کئی نو دا خکار نکئی اچھے بیا نور تو چیستا دا موزم نکی رپا لین نکر دا بیا سم ناروا کارو کو پھر وہ اختلاف دے دوار جائز دی یا منگل تا لار شو علتا سکر رپا لین مو تو چیستا لکر دا رپا لین خونیشتی منگو تا دلال شروع کو دن رپا لینو نو دا ناروا کار دے بائی چی غم جائز دے دم جائز دے دو اولا دو غیر اولا فرق دے یا دو رخصت او دو عظیمت فرق دے نو سلپ کی جگاڑی کے لکر دی دا تو گورا وہ اصل ششت شر اتقوا دا اس کا تقوی وا دا شرک نہ بچا وہ نو کیا وہ سڑے فرق رپ لے دین او کی ہما جائز دی اکوئی نکیم جائز دی لیکن کچری تقوی نوا عقیدہ غلط ہوا مثلا عقیدہ غلط ہوا نو کر رپ دین او کی نو می فائدہ نیشتا کو نکیم اصل شے تقوی دا پوشی پی اصل شے توحید دے نو پدی ملکی اگر توحید خود سر پر خود دا اپا دی مسئلو کو لگی دل چی را پا دین شتے او کنیشتے امین پتے گر ظالم زی اصل شے دل پا دی ملکی شرکیات دی خلق قبرون تا سجدے کئی خلق دا پیران پا خپو کی سر سریخ دے فوش آگا شے اصل بدعات کی پا دی ملکی دا پیغمبر طریقی فریخی نو آگا اصل مسئلی فری دے دا بدعات را دا دا شرکیات را دا اپا دی فروض مسئلو کی شروع شی دا بدبخت بچی نو قرآن پی رکھے چی لی مانی تقا اصل شے تقوی دا نو اصل شے مسئلہ توحید دے خام چی توحید وو نو که پا دویم پا دیار رسما تا ایسار شے وما که پا دول سما پاس راگے وش را دیو که فاغا چا چی سو که فرو مسئلہ کی اختلاف کئی چی دوار تا جواز شتے نو بس بیاسلہ پا بلبان رات کے واتقو اللہ ویرگی دالانا اور ایک دا اللہ نا مسئلہ بیان کئی او که مسئلہ بیان نکرا نو عالمو پوچھے انکم لے توشرون چکنن تا دی اللہ تا پورتا کولے شئی و من الناس او دیدان دا حجی شقی عالی درجی والا دا اگر بیان کئی و من الناس باز دا حجیان نمنا سوک دی یعجبو کا چی تاجب کی غردی تعالی قولو ہو بینا دا اگر فی الحیات دنیا پا بارد جوان دا دنیا کے ویشد اللہ علاما فی قلبی اگوا کئی اللہ پا آقا بانچ پڑھ دکی دے اخلاص تو بوا چے کدے خودے دے دا منافق او سپت ذکر کئی تو بوا چے کدے خودے دے چے خبر کئی دا دنیا بارکی دا دور معلومات بیوی دے دنیا بارکی پا عرص پوا دے اب یا پا قسم باوی قسم پا خود تاس میں دیر خواخی ہے دیر زیاد تاسو گرد قرآن خدمت کوئی دیر میں خواهی قسم پا خدا دے پڑا کم دیر زیاد قرآن سر شوق دے خو سو کبانو وقت نمیلوی گنو وو آلاد الخصام او آلاد چی دیر سخت جگڑالو پا دین کی دا دیر با ایمان دے دے لگیا دے خلاب کئی جگڑالو دے پا دین کی جگڑ فیدا کئی ویدا تاوالا او کل چوگر دیستا دا خوانان صعاف الارد کوشی کئی پزما کئی کوشش کئی پس مکہ کے دروانی لیو فسادیہ دے پر چھ فسادو کی پر فساد دا عقیدے فساد دا عمل حج بے کڑی اراغلے بھئی ابیا بروانی بابالا دارنگ حج بے کڑی اراغلے بھئی امڑے بشو اگر پس دنوں بارا دا خیراتوں نا کئی دا دوے مدرے ما خیراتوں نا کئی دا فساد دے سلوی اختائے با کئی انتا دا حج دی لکو حج خودی دا فارو چی تا حج اوکا او تا پاک شوی نو زیان والی پلی تے بیا بیا خوف شرکیات مکو کنا بیا بیدات مکو کنا ویدا تولا کرچی اگر دیستا دا خوانا سعاف الارد کوشی کئی پس بکی دا شر و دا فساد لفتیت یا دے فرج فسادو کی پلی غٹ فساد شرکیات تے غٹ فساد بیدات تی اوہلی کل حرف و ناسل اولا کئی فصل دا مومنانو فصل انزنانا و نسل او نسل دا مومنانو دا قرآن نخلق کری
دل مده دا غلط ته دا ٹھیک نه دیو علوم په کار دی والله لا حب الفساد الا من نکید فساد سرا واذا قيل له او کله چې ورش دی بېمانه تا اتق الله دا الله نه ورګا الله نه ورګا خپل غم په طریقه د سنتو کا خپل خادی په طریقه سنتو کا ډنګ ډو چ پکې مکوا ذکر النکاح من سنتی نکاح زما سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم فمن ربان سنتی فلیس منی او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام نکاح زما سنت تے نو سوک چھ زما سنت دا وارن زما نندے نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنت کی دادا کشتے دا ڈی جے فاروگرام دا نکریز اشتے دا کم چھ جنجونا چھ لکانا جنہ کھا پہ گڑ وڑی او بلا دیکی مکی ورکی خزی او سڑی گڑ وڑ دا اشتے چرتا نو غتو تا چې ګورما جی صاحب دا مکا سو کوم اخذت العزت بالاسم نو اماده کی دلا عزت د په کول د ګنا سو کوم و عزت دار سړی ما نو کچر دا نو کوم خلق برا پوری خان دی نو سو کوم کوتا چې جی صاحب ګورا دا سنت طریقه نه د ډومبار د خیرات مړی پسې د دوی می درې می په دې کې به مړی ول خلق روډار کوي سو کوم خلق به خان میلما نه میرا غلی دی کنه بی عزت بشم د تا خپل عزت د ګنا نه بیا اوچت خکاری گنا دیو شی خیر دا پیغمبر سنت دی مات شی خوچ دی بدبخت عزت دا بس عزت دی بیلتی بس عزت دی مشرک اگر خپل عزت پتا اوچت خکاری نو فحسبو جہنم نو کافی دی دی سور لجہنم شیخ القرآن بے کافی دی دی سور لجہنم دا کسور سرد حجون وی جہنم تزیم ولبیس المحاد چلی پیغمبر پا سنت دا غیرت نرے کڑے دے با جہنم ولبیس المحاد آخام خواڑی رب بدا بی چونہ دا جہنم او دا حاجی سعید اعلی درجہ حاجی سعید ادنا درجہ 201 کے بیان 202 کے بیان شوا او دا حاجی سعید دن ایک بخت حاجی اعلی درجہ چت درجہ بیان نہیں و من الناس او بازا جان مناسو کی یشری نفسو چی ورکی خپل ذان ابتغاء امرات اللہ دفارا طلب در رضا دا اللہ و ایزان میں دلار شو چی اللہ رضا شی عزت میں دلار شو چی اللہ رضا شی بچی میں دلار شو چی عزت دا اللہ عزت خراب نشی دا اللہ دین خراب نشی دا اللہ رضا دا اللہ درزا دفارا مال دولت ارث ورکی پوشی حج کڑے رے حج قبول شوئے رے اس چی پیغام راشی وی رے خلق بس وی دیکھنا نکم دوڑو بارا خیر دوے میں درے میں نکم دار خلاف شریعت دی نکم دارنگی خادی فی راغ لیا خد وی دانا تخت موی تختا کنا تختا ما حج کڑے رے زوز خلاف شریعت کار نکم اللہ دی مان راضی شی باس تخاپا شانس چل بوشی خدا یونا بلا بلا بلنا زوی دی خپا شی کن سیال بوشی رور دی خپا شی کن سیال بوشی خلق دی خان سیال بوشی داد حجی سعید اعلی درجه دا پوشی پی حجو نبی کری ابی او ناسی پا غمونو که بچه شروب چای بس کی غم لبتلی اڈوڑای با پکی خوری ظالم زی اندار حج تا دیل اکڑا بدبختا ومن الناسی او باز اجیان آسو یشری نفسو چی ورکی خپل زان ابتغاء مرضات اللہ خپل زان ورکی خپل مال ورکی خپل عزت ختمی خوب ابتغاء دفارت طلب در ازاد اللہ چی اللہ ما راضی شی پوشو دا دا حج مبرور آخر درجل انتہائی دا حج واللہ رعوفم لعباد اللہ دے میرے بان پا خپلو باندیگان شیخ بھائی اللہ دے واو میرے بان پا خپلو باندیگانو باندی دا دا اللہ میرے بانی دا چی خدا والے حج قبول کیا بیال توفیق امور کی دا صحیح دین دا صحیح عمل دا لوے میرے بانی دا اللہ دا فائدا قدیتم مناسککم فذکر اچ پورا گئی تاسو افعال دا حج تاسو فذکر اللہ نیادوی اللہ پوہدانیت سرا پشان دیادول دخپلو پلاران پو وحدانیت سرا یا زیاد دیادول دا اللہ دا وحدانیت فمین ناسے فس بازی دا جاو ناسو گدی چوائی ورب دنگا راکے منتب دنیا کے نام و نشان وما دو فی الاخر نبی دل فاخرت کے من خلاق سبرا خا او بازی دا جاو ناسو گدی چوائی ورب دنگا راکے منتب دنیا کے تواندنے کئے طاقت دنے کئے و فی الاخر حسن افاخرت کا جرنے کئے
وقنا عذاب النار او ساتم دا عذاب دورنا نو اولائک داخلك لهم نصيب دي دفار برخدا مما دانا كسبو چی دی کردی دی والله سر حساب الله دزر حساب والا واذكر الله آیات که اللہ فی ایام معدودات پر وزد شمیر که فمن تعجل فی یومین نو چاچ تلوارو که پا دوار روز که دیار رسی میں تیسار نیش پا دو رسم وفاس شا فلا اسم علیه نیشت گناہ پا دوانی یومین دا اختر نباد اگر دوار زیادی کنا دا اختر پا لسم تاریخی یو لسم دو لسم دا ذل حجی ومن تاخر او سوک چی روستو شا دیار رسی میں تیسار شا نو فلا اسم علیه نیشت گناہ پا دوانی خلیمان تقا دا یہ دوارو کے ثواب دے خلیمان دا ثواب آگا چا اتقا چیزانے بچ کر شرکیات ہونا ہو کہ شرکیات کہیں ثواب پہ یو کیم نشتے بے گناہ دے واتق اللہ ارگ دا اللہ نا مسئلہ بیان کئی وعلمو اپو شئی کہ مسئلہ بیان نکڑا انکم یقنان تاسو دی اللہ تا پورتا کول شئی اب باز دا جان ناسوک دی حاجی شقی اعلی درجی والا اباد دا جان ناسوک دی چی تعجب کی غرائی تعالی وینا دا آگا خبر دا آگا فی الخیاتو پا بارد جوان دا دنیا آگے دا دنیا پا امور دیر پوا دے سم معلومات دیو سا خدا اللہ دین خبر ندے بیا ویشد اللہ اگوا کئی اللہ علامہ فاغام فی قلبی چی پڑھا دا کدے اخلاص سڑکی میں دیر محبت دوی دین سرا خوی اسوکو قرآن میں دیر وقت وقت نہ ملائے گی دسا وقت دار سا دشتے قرآن لنیشتے وو اللہ دل خسام او حال داری چی دیرے سخت جگڑا دا اللہ پا دین کے ویدہ تولا او کرے چی اگر دیستا دا خوان وفش چی سعافی لارنو کشکی پزما کی دروانی لفظ فیہا دیر فار چی فسادو کی پزما کی فساد شرکیہ تبیرات ویولی کل حر دا او علا کئی فصل مومنان و فصل خزنانا چی دی قرآن نیبندی ونسل او نسل دا مومنانو دا قرآن نا دل علوم پا کر دا گران کتاب دے واللہ لا حب الفساد واللہ مینہ نا کئی دا فساد سرا او کل چی ولش دی بدبخت تا اتق اللہ ویرگا دا اللہ نا اجی سیب دا سنت مطابق پل غام خادیو کا نو خدات العزت بل اسم نو امادہ کی انوی دلے نی امادہ کی دلہ عزت دا بل اسم پو کول دا گناہ سوک و عزت میں خرابی گنو وی من تم پتر چی سنت دا طریقہ دا خصو کنو عزت دار سڑے ما دو تا خپل عزت دا اللہ دین نبیہ خوخ کاری بدبخت تا فحسبو جہنم نو کافی دے دی سور دفار جہنم والا بے سال میاد او خام خادر بدا بے چونہ دا جان در ڈڑی لگ میاد در ڈڑی لگو لزائے وامن انہا سے عباد دا جان ندو سا جی سعید عالم اللہ منزل والا اللہ درجی والا ومن الناس عباد دا جان ناسو یشری نفسو چی ورکی خپل زان ابتغا مرضات اللہ دفارہ طلب در زاد اللہ چی مانے اللہ راضی شی زدی مرشم زمان بچی دی مرشی زمان مال دی لڑ شی خوچی دا اللہ رضا ما تحصیل شی واللہ روح پن بلے بعد اللہ دے واو میرو بان پخپرو بندگانو باندے